السلام علیکم ملګرو راځو د سی پلس پلس دریمې برخې ته. په دې برخې کې موږ ان شاء الله په کلاس اوبجیکټ دریم کلاس جوړو. دا کلاس به چی وي؟ دا کلاس به د امپلای باره کې وي. هلته کې به راځم چې کلاس کله جوړوم نو زه به یو خاص ورډ ده چې هغه د کلاس په نوم ده. هلته کې به کلاس کې چی ورکوم؟ دلته کې به د کلاس نوم اوس ورکوم یا ایډینټیفایر ورته هم وایي. صحیح ده، دا د کلاس بډي شوه. دا موږ سره چی شو؟ کوم کلاس شو؟ کلاس موږ سره د امپلای په نوم شو او دغه دې دې ځای نه شروع شوی. د دې ځای پورې چی شو؟ د کلاس بډي شوه چې سیمی کالن سره او بریکټ کلوز سره ختمه شوې ده. هلته کې د کلاس ډیټا ممبرس اول اخلم. ډیټا ممبرس کې تاسو مخکې هم پوه شوي یاستئ، که چیرې نه پوه شوي نو مخکې د پروګرامونه وګورئ، تاسو به پوه شئ. اول نمبر موږ سره چی ده؟ اول نمبر موږ سره چې کوم اکسس سپیسیفایر ده هغه پرایویټ ده. دې کې ډیټا ممبرس اخلو، صحیح ده. اول نمبر موږ سره چی کوم؟ اول نمبر زه سټرینګ اخلم او سټرینګ کې ورته نیم اخلم. بیا موږ سره د فلاټ ټایپ چی اخلم؟ دلته کې اخلم چې بیسک، د دې چې کوم بیسک پیش وه دا اخلم، صحیح ده. بیا موږ سره چی یوه بیسک پین وروسته موږ سره د هاوس رینج شو، د کور کرایه. بیا موږ سره چی شو؟ بیا موږ سره میډیکل الاوینس شو. دی بیا موږ سره چی شو؟ ګرینټ پی، صحیح ده. یو مزدور راځي مثلا یو امپلایی جاب اخلي، هغې به زه نیم سټور کوم بیسک پی. اول کې چې څومره جمع کړي هغومره روپۍ. بیا موږ سره چی شو؟ بیا موږ سره د کور کرایه څومره روپۍ کېږي او میډیکل طبي کوم ضرورت او هغه چې پیخي جوړ ده څومره روپۍ کېږي او د هغې مکمل چې څومره خرچه راځي بیا هغه څومره کېږي، صحیح ده. نو موږ به څه کوو؟ اول به چی کوو؟ اول به موږ د دې لپاره فنکشن ډیفاین کوو. ولې؟ ځکه چې دا مو پرایویټ ډیفاین کړل، دا اوس بهر نشي اکسس کېدلی په دې مین فنکشن کې. نو زه به څه کوم؟ اوله فنکشن چی ده؟ اوله فنکشن موږ سره د انپوټ په نوم شوه چې باید ریکارډ انپوټ کړي، ریکارډ موږ نه واخلي. دویمه فنکشن به جوړوم، دویمه فنکشن به څه په نوم جوړوم؟ دویمه فنکشن به د کلکولیټ په نوم جوړوم، صحیح شو. دویمه فنکشن به د کلکولیټ په نوم شوه، د کل فنکشن باډي شوه. فنکشن ریټرن ټایپ وایټ شو، د انپوټ په نوم شوه، ارګومنټس نه لري، نن پیرامیټرایز ده. دلته کې چی ورکوم؟ دلته کې اوس کار تین اخلم. نو انپوټ چې کله زمونږ اخلي هغه به چی وي؟ هغه به زمونږ نیم او بیسک پی وي، صحیح ده. ځکه چې اوله کې یو څوک راځي نو نیم او بیسک پی باید موږ ته معلوم وي د امپلایی، صحیح شو. دلته کې به زه ورته ورکوم سی آوټ، میسج به ورته څه ورکوم؟ سلش ان به واخلم. دلته کې ورکوم چې انټر یور نیم، اول دې خپل نیم انټر کا. او دلته کې چی ورته واخلم؟ دلته کې سی ان کوم نیم، دا شانتي پوه شوئ. دې سټرینګ کې به چی کېږي؟ دې نیم ټایپ آف سټرینګ دې کې به انپوټ کېږي د سی ان په ترو سره. دلته کې اوس راشئ، چی ورته وایه؟ سی آوټ ورته وایه. سی آوټ کې ورته وایه چې څه شی؟ انټر یور بیسک پی. اوله کې څومره جمع کوي تا هغه ورته چی کا؟ هغه جمع کا پی کا. دلته کې چی اخلم؟ بیسک پی. او لاندې چی کوم؟ لاندې اوس راځم کلکولیټ کې. کلکولیټ کې ورته وایم چې چی کا؟ دلته کې اول نمبر چې کوم ده هغه موږ سره هاوس رینټ معلومم. چی کوم؟ هاوس رینټ. زما به شرط دا وي، زه به وایم چې د بیسک پی اوله کې څومره جمع کړي؟ د دې 80% باید ته د کور کرایې ته ورکړي. څوکه د بیسک پی چی کا؟ ضرب کا د 80 تقسیم پر 0.0، صحیح ده. زویم د دې 0% نه 80% باید څه وکړي؟ د بیسک پی ته هاوس رینټ ته جمع کړي. او همداراز څه وکړم؟ دا کنټرول ای کوم هاوس رینټ پیسې چی تقسیم. دلته کې موږ سره میډیکل الاوینس شو، دا شانتي. د میډیکل الاوینس لپاره به چی کوي؟ دې لپاره به ته صرف 0% جمع کوي، صحیح ده. د میډیکل الاوینس لپاره به چی کوي؟ د بیسک پی چې کوم ده د دې به صرف 0% جمع کوي. نو 80 به واخلي، په څو به چینج کوي؟ په 0 باندې. بیا به څه وکړي؟ بیا به ټوټل معلومه. نو ټوټل دپاره د ګرینټ پی موږ په ویریبل اخیستی دی کې به سټور کړم. ګرینټ پی کې چی کوم؟ هاوس چې کوم رینټ ده، چی ده؟ د هاوس رینټ چې کوم ده دا چی کوي؟ جمع کوه د سیش سره. د میډیکل الاوینس چې څومره خرچه ده هغه جمع کوه د سیش سره، د بیسک پی چې کوم اوله کې جمع کړي دي. نو دا ټول چی شو؟ ګرینټ ټوټل شو یا ګرینټ پی شو. د دې نه کمپایل کړه چې کوم مسله پکې نشته؟ نه، مسله پکې نشته. ایررز او هغه دواړه زیرو دي. دریم فنکشن چی کوم؟ دا فنکشن دو فنکشن خو جوړ شوې چې د دې ویریبل نه موږ کار واخیسته. دریم فنکشن به جوړم. دریم فنکشن به څنګه جوړم؟ دلته کې بلاندې راځم، دیزینه بلاندې راځم، دیزینه یو انټر به پریس کوم، بیا به دا فنکشن چی کوم؟ کولاپس کوم. اوس دلته کې دریم فنکشن وایډ، وایډ څه په نوم ده؟ وایډ د شو یا ډسپلی ریکارډ په نوم ده. ډسپلی امپلوی ریکارډ، دا شانتي. د امپلوی ریکارډ ډسپلی کا. دلته کې ورته څه لیکم؟ دلته کې ورته لیکم چې څه شی؟ سی آوټ ورته اخلم. سی آوټ کې ورته لیکم چې امپلوی سلش ان بکم. او دلته کې واخلم چې امپلوی ریکارډ، دا شانتي. او دین وروسته به چی کوم؟ یو ان لاین واخلم. بیا به سی آوټ کوم. سی آوټ کې ورته لیکم چې نیم آف امپلوی، د امپلوی نوم چې شی ده هغه موږ ته دوباره شو کوي، صحیح ده. د امپلوی نوم چې شی ده اوس دلته کې شو کا. دلته کې ورته وایه چې نیم او ان لاین واخله، صحیح شو.
بیا سی اوټ ورته ولیکه. سی اوټ کې ورته څه ولیکه؟ سی اوټ کې ورته ولیکه څه شی؟ بیسک پی. اوله کې څومره امپلوي جمع کړي؟ بیسک پی آف امپلوي دا شانتي. او دلته کې چی ورته واخله؟ بیسک پی شي کمیوي ان لاین ورته واخله. صحیح ده. بیا سی اوټ ورته واخله. سی اوټ کې ورته وایي څه شی؟ سی اوټ کوم سره هاوس چې کوم رینټ دی جمع کړي؟ هاوس رینټ آف امپلوي. د کور کرایه څومره ده د امپلوي؟ دلته کې ورته چی واخله؟ دلته کې هاوس رینټ واخله. دلته کې یو ان لاین واخله. بیا موږ سره سی اوټ ورته واخله. سی اوټ کې څه ورته وایي؟ سی اوټ کې ورته وایي چې دلته کې موږ سره چی ده؟ میډیکل. طبي چې څومره د خرچ راځي؟ میډیکل الاوینس آف امپلوي واخله. او دلته کې چی واخله؟ میډیکل الاوینس. نو زه به څه وکړم؟ دا میډیکل الاوینس دا به څه کړم؟ دا به زه کاپي کړم او دلته کې به پرنټ کړم. کنټرول وی د دې میسج نه وروسته دا سټرینګ میسج چې کوم ده چې کوم دی ځنه کنسول آؤټپوټ کیږي. دا هم کنسول آؤټپوټ شي او دلته کې لاندې به ان لاین واخلي. بیا به سی اوټ کوم؟ سی اوټ کې ورته ولیکم څه شی؟ گرانٹ پے آف امپلوئی. اس طرح ٹول جمع کر لو. اس آخر ہے کہ بھائی 100 روپئے نوری جمع کی خی 100 روپئے بھائی ٹوٹل جمع کی گرانٹ پے ویزر اوبا سم گرانٹ پے چکم ما دے برینے فنکشن کی کلکولیٹ کرے دا اینڈ لائن ا یو بل اینڈ لائن ما واخلم چھ خریش دا گور دیز کہ من کلکولیشن پے ونی کرے دا پر گرانٹ پے ونی گرانٹ پے سن نل سر زی گرانٹ پے زیم چھ میڈیکل لو میں سمرا خرچہ رزی او ہم دارنگ ہاؤس رینٹ او بیا بیسک پے چاولا کے دل دکے دی انپٹ کرے دا نو اگر ٹول جمع کسرا دا گورل دکے بیسک پے مس ان کرے دا نو دا ټول جمع کاو چې کا دي ځنه پرنٹ کا په گرین پی باندې. صحیح شو. نو راځم مست کوم د دې کلاس سبجیکټ جوړوم. د کوم کلاس؟ د امپلوی کلاس. صحیح ده. د امپلوی کلاس سبجیکټ جوړول اسانه دي. امپلوی کلاس سبجیکټ جوړول ته پر بتاس څه کوي؟ د دې پر بچی کوي د کلاس نوم بلی کوي. د کلاس نوم چی ده موږ سره؟ امپلوی ده کنه. دا امپلوی نوم بدل ته کیولې کوي په مین فنکشن کې. څه وکي؟ دا مین فنکشن کې دلته کیولې کوي. مین فنکشن وځه یو سپیس دلته کې ورکمه. او بلی کوي څه شی؟ امپلوی دا شانتي. امپلوی دی ولیکه اوس ولیکه امپلوی نمبر 1 دا شانتی. امپلوی 1 اول نمبر امپلوی راغی. امپلوی نمبر 1 خو راغی خو د دې نوم چی ده؟ څه دی د امپلوی نوم؟ اوس دلته کې چی ورکا؟ دلته کې اوس درې فنکشن دي. کلکولیټ ډسپلی امپلوی ریکارډ ده او واید انپوټ ده. کوم یو ده؟ انپوټ کې موږ نیم او بیسک پی اخیستو کنه نو دا دواړه به دې کې ورکی. بیا چی ورته ورکا؟ امپلوی نمبر 1 چې کوم ده ډاټ شی کا ډاټ دې ځنه کلکولیشن پی تر سره کا. کلکولیشن وروسته چی کا؟ سیم نمبر موږ سره د امپلوی چې کوم ده امپلوی 1 چې کوم ده هغه څه کا ریکارډ شو کوه ډاټ شو دا چې کا ډسپلی امپلوی ریکارډ کا. اول نمبر کې نیم او صحیح څه انپوټ کې باید دې کې باید نیم او بیسک پیج کوم یو ده. صحیح شو. دویم نمبر کې موږ څه کې دویم نمبر کې موږ سره کلکولیشن به تر سره کې سب باندې په هاوس چې کوم رینټ وو بل موږ سره چې یو میډیکل چې کوم الاوینس وو او دریم نمبر موږ سره بیسک پی جوړ کنه بیسک پی او لاست نمبر گرین پی موږ سره هم معلوم کا او به دې ځنه چې کا دین دې ځنه به موږ سره پرنٹ کا کم کم سیزونه دا هم دا هاوس رینټ به موږ سره چې دا میډیکل الاوینس او هم دا رنګ اول کې چې اول کې موږ سره نیم به موږ سره چې دا به موږ سره بیسک پی بی پی او بیا موږ سره هاوس رینټ ایچ آر او بیا موږ سره چې میډیکل الاوینس او بیا موږ سره چې دا بیا موږ سره گرین پی دا ټول سیزونه موږ ته شو کا. نو راځم دې ځنه چې کوم کمپایل کوم کمپایل اوران ګور انټر یو نیم زورته يم شیکا بلال احمد شو. بلال احمد رحیم زوی دومره نوم شو. بیسیک پی سومره د اوله کې چې جمع کړی مثلا زور دیم 5000 روپیه مثلا جمع کړی نو سوې وای 5000 کې شپېته پیسه د 3000 روپیه کیږي. دا باید کور کرے د پاره ورکی. بیا موږ سره چې بیا موږ سره میډیکل الومیس ته دی میډیکل الومیس د امپلوی سومره روپیه کیږي د تیبي ضرورت چې کوم ده د 1000 روپیه کیږي. نو ټوټل د دې ګرانټ پی ټوټل باید سومره روپیه جمع کیدا نو هغه چی دی هغه موږ سره 9000 روپیه دی. بیا راځم چې کوم دویم ابجیکټ جوړوم دي ځکه صحیح ده دي ځکه انټرپرایز کوم او دویم ابجیکټ جوړولو لپاره به چې اندغه کلاس نوم بیا ولیکي او لکه امپلوی 2 دویم نمبر امپلوی راغی اوس او که صرف دغه کاپی کې چې دا نوم کنټرول سی او لاندې شي کوم کنټرول وی ډاټ ورته ورکوا اول نمبر چې دا اول نمبر انپوټ ته انټرپرایز کړه فنکشن بخپلې انزرټ شي. بیا ورته دا نوم ولیکه دی فنکشن پوسټ نوم پوسټ ابجیکټ دی د کلاس امپلوی دا ابجیکټ پوسټ د فنکشن کال کولای شي کوم فنکشن انپوټ کلکولیټ او ډسپلی امپلوی ریکارډ. نو دویمه فنکشن چې کال کوم کوم یو فنکشن دا کلکولیټ دا کنه نو دا کې کال کول د لپاره به یو اپریټر استعمالي کی ډاټ اصل کې د خپل ابجیکټ کال کې خود د دې ابجیکټ او فنکشن کنیکشن دا څه جوړي دا ډاټ اپریټر جوړي دا ګوره اوس موږ سره فنکشن راغلي کلکولیشن تر سره کوم به باندې او دریم نمبر چې کوم د موږ سره ډاټ اپریټر ډسپلی امپلوی ریکارډ او انټرپرایز کا او دا به چی شي دا هم کال کا راځو دې ځنه چې کا دا اوس کال کا ګوره اوس ورته اول نمبر بلال دا 100 روپیه جمع کړی مثلا نو سم 500 روپیه جمع کړی دویم نمبر څوک دمو سره پرویز دا 100 روپیه جمع کړی دیم سره شی جمع کړی دیم سره 1 لک روپیه جمع کړی دا شانتی
اوس دا ګوره څومره ښایسته هغه جوړ شو. اول نمبر څوک وو؟ اول نمبر بلال وو، 50,000 روپۍ جمع کړې وې. 50,000 کې 1,500 د کور کرایه شوه او 10,000 د میډیکل او طبي ضرورت، نو ټوټل 100 روپۍ شوې، 90,000 روپۍ به جمع کړي. د بل چې 1,00,000 روپۍ اوله کې جمع کړي دي، کېدای شي که هسټل یې ښه وي ښهوالی پکې وي. نو نوم یې چې د پرویز ده، د ګوره امپلوی ریکارډ ښي لږ سره نوم یې پرویز ده او 1,00,000 روپۍ جمع کړي دي او موږ سره 60,000 د کور کرایه شوه. ولې؟ ځکه چې د موږ ویلي هاوس رینټ. بیا میډیکل الاونس 60,000 شو، ټوټل 100 1,05,000 روپۍ باید دا جمع کړي. نو والسلام، دا زموږ پروګرام و. بل پروګرام پورې په الله مسپارم. والسلام.